ارمان تلې ژوند رنو لیدونکو د رادیو خدرمون اوریدونکو سلامونه او نیک هلی میومنه په دې هلم چیرې او جوړه خوشاله بس درنو لیدونکو اوریدونکو د کرنې خبرونه د وزه بسیر الله غادلیم بیا هم نن په خبرونه کې په یو بل سبزې چې سری مولې نومیږي په خبرې کوو چې څومره ارزښت لري څنګه کرل کیږي د روزلي طریقې په څه ډول په همدې اړه نن خبرونه جوړو تاسو مهمه ملتیا وکړي سری مولای زموږ د هواد د سبزیجاتو د جملې څخه هم د اهمیت وړ سبزی ده چې هم په تازه ډول د پاڼې او ریښې څخه د خوراک په منظور استفاده کیږي یادونه کیږي چې د مولایو اصلي ټاټوبې اروپا یا اسیا د زموږ ګران هواد هم د مولایو احتمالي ټاټوبې ګڼل شوی دی او د ډېرې پخوا زمانې څخه یې کرکیله په دې هیواد کې رواج لري د بولان د کرنې د څیړنیز فارم یو کارکوونکي راته د سری مولایو د کرلو د وخت په اړه معلومات راکوي سری مولی یا مولی سرخک د هوا د ګرمۍ د حرارت درجه چې د 15 څخه تر 20 درجو پورې په دغه وخت کې د دوی د کرلو بهترین وخت دی ښه وخت دی چې هغه تقریبا د سمولی پای یا د عقرب اولین ورځې وي په هغه وخت کې د هوا حرارت داسې تر 22 15 اوولس اتلس پورې وي نو دغه وخت ښه وخت دی ښه منظم وخت دی دا خو د کرلو وخت دی خپله کرهنه په درې شکله باندې د سری مولو یا مولو سرخکو باندې دلته رواج لري یو هغه نمایشي کتاتي کرنه ده چې هغه بهترین کرنه ده او ښه حاصل ورته کوي ښه کیفیت لرونکی حاصل ورکوي هغه د یو بستر په شان چې موږ بستر یې بولو تقریبا اتیا یا نوي سانتي فاصله بر ولري بیا دا بستر په یو بغل بل بغل کې څلوېښت سانتۍ یو کوچنکی څلوېښت سانتۍ جوه ولري پر دوه سړیو باندې نو پر دې بستر باندې اولین ځل ریګ اچول کېږي ریګ چې ولیدل د ریګ نه وروسته بیا تخم باندې شیندل کېږي په هغه کوم خپله اندازه لري چې دوی تقریبا د یو تخم د منځ کې دوه درې سانتۍ فاصله ده تخمونه ولري نو پر دې بستر باندې دا تخم پشل کېږي په سنګه تور باندې د هغه نه وروسته بیا څه ریګ ورباندې لویږي بیا دا په دوه شکله باندې اوبېږي یو اوبه یې د ډریپ اوبه دي په د پی په ذریعه باندې چې هغه ته ډریپ ویل کېږي یو حادي شکل دی چې هغه د ریغ خپله ځان ته یو رقم ځان ته اوبه جذبوي نم کشوي نو دا چې دغه جوې ورته ډکې کې ورته اوبه یې کې دا خپله دغه ریغ نم کشي نو دوی په دغه کې ډېره ښه وده ښه نمو او ښه حاصل ورته ورکوي هغه ډېر کیفیت لرونکی طریقه ده خو څه تکلیفي دی او دوه د کرلو طریقې هغه د هدي طریقې دي چې یو د جوو په شان دي چې هغه په عام طور ډېر خلک همداسې کوي چې کوچنکي کوچنکي جوې ځینې خلک لیدلي چې ډېر جوې هغه ځمکه ایله مصرفېږي خو حاصل یې کم وي ځمکه ډېره مصرفېږي خو که چیرې څوک غواړي چې د جوو په رقم یې وکړي څلوېښت په پنځه څلوېښت کې یا پنځه څلوېښت په پنځوس کې داسې جوې کوچنکي کوچنکي جوې ورته جوړ کړي بیا کوچنک پیشتې ورته ورکړي بیا د پښتو پر سر پر یو سایډ پر بل سایډ باندې د اوبو نه رالوړ چې د اوبو نه مازې رسېږي پر دې برابر باندې داسې یو شپږ لا تر اووه سانتۍ بر ورکړي دا خط ورته وایي یو دغه ورته جوړ کړي په دغه کې بیا دوی دا تخم وشیندي
یا خپل دغه خاوره ورباندې نرمه کې راشواکي او یا ښه طریقه همدا ده چې ریګ ورباندې واچي چې دوی ناغام نه کوي او ښه تیغ وي ښه نومو کوي ښه شینوالی پښکه کوي. یوه طریقه یې دا ده. دومه طریقه یې دا ده ځینې څوک یې په کردانو په شکل باندې کوي چې هغه کیفیت یې ډېر ټیټ دی، حاصلات خو ډېر ورته ورکوي خو داسې ښه حاصل نه ورته ورکوي، ځینې اوبه خرابوي، اکثره چوي ځان سره ماتیږي او نور داسې مختلف مشکلات سره مخ کیږي. او څه ناڅه د اوبو د ځمکې نایتروجن او نور کوم غذایي مواد چې په ځمکه کې شته دي هغه هم اوبه د منځه وړي، نو دوی خاص وده نه کوي خو حاصل یې وخت نیسي او دوی کمزوري بیا ډېرو کودو انبارو ته ضرورت لري. په دغه درو طریقو باندې کرهڼه کیږي. سری مولای د کال په مختلفو فصلونو کې لکه منه جمع او پسرلی کې کرل کېدی شي او حاصل ورکوي او په اسانۍ سره مارکیټ ته وړاندې کیږي. مولای د سړو په مقابل کې زیات مقاومت لري او سوړبخن موسم د سبو په نوم یادیږي. سری مولای د کنګل کېدو له نقطې څخه ټیټه تودوخه کې هم څه ناڅه مقاومت لري. د کرنې د یوه کارکوونکي څخه د یادې سبزۍ د کرنیز سیستم په اړه اورو چې په څو ډوله کرل کېږي. په هلمند کې ویرایټي د دې درې ویرایټي خپله چې ما استعمال کړي دي کرل مندي او خورنګ د ټولو یو دی. تقریبا داسې څه ناڅه تغیرات یې په رنګ کې معمولي تغیرات لري چې هغه داسې سړی ورته ځیر نسي په پوهېږي نه، خو ځینې څه اوږدوالی لري، ځینې خاص داسې ګردۍ غوندې وي، ځینې داسې د یو زړه غوندې یا د یو بل داسې سنتروزي ګرنګیچ په شان باندې جوړ او رنګ لري دغه استعمالیږي. خو خاص رنګ کې تفاوت نشته، تخم کې هم خاص کوم دغه نشته، دغه درې ویرایټي دلته استعمالیږي کرل کیږي. او اوبه چې دي اولینې اوبه د کرنو په اولینه ورځ باندې ورکول کیږي، دوهمې اوبه بیا چې دوی تیغونه راووله تیغونه راشنه سوله ځینې راوتلي د خاورو ځینې په خاورو کې بیا دوهمې اوبه ورته ول کیږي، نورې اوبه نو بیا د ضرورت په اندازه دي. او دغه یوه خبره په یاد ولري ټول چې مولۍ، سرې مولۍ، سپینې مولۍ، همدارنګه شلغم یا ګازرې یا زردکې دا ټول همدغسې دي چې اوبه د ډېرې کمې ورکړې له دوی ځان کې یو رقم تلخکې پیدا کوي، تلخکې لري دا ځینې مولۍ که تاسو خوړلې وي، سرې مولۍ یا سپینې مولۍ ترخې وي. سری مولۍ په هر ډول خاوره کې د روزنې وړ دي، لکن سپکه پسته خاوره د مولیو د روزنې لپاره غوره ګڼل کیږي. د مولیو د وختي حاصل لپاره شګلنې یا شګلنې لوم خاوره غوره بریخي. د اوړي د حاصل لپاره سوړبخنه لنده خاوره په زړه پورې نتیجه ورکوي. خاوره باید تیګه ونه لري او ښه تیاره شي. خاوره باید داسې تیاره شي چې لوټې د کار کولو مانع ونه ګرځي. اوس د مولیو د ابیارۍ په اړه اورو چې څه ډول اوبه ورکول کیږي. بیکار یو خوند نه لري، ترخې وي، یو رقم زود خوند لري، ځینې مولۍ خوږې وي. دا اصلي خبره په اوبو کې ده، که د اوبه ښه اوبه ورته ورکړي، منظمې اوبه دې ورته ورکړلې چې مځکې تګل چې مځکې کې سپین ټکې پیدا سو یا مځکه پور وچره کمه سوه، داسې نه چې مطلق ټوله وچه سي، نه چې مځکه وچره کمه سوه لاندې څه نم لري. نو په کار دا ده چې بیا اوبه کې د دوی خوند ښه خوند وي، رنګ بیا هم انشاءالله ښه رنګ وي، داسې یو صفا به بریشي، هلته دوی خپله د اوبو ډکې وي نو دوی رنګ تازه وي. ځینې سری مولۍ یا سپینې مولۍ همدارنګه شلغم که تاسو فکر کړي، یو عامل د ډېر زیات یخ او د ګرمۍ هم دی، زیاته ګرمۍ او ډېر یخ وي، او ځینې د ډېرې تندې هم دی چې داسې مات کې دا مابین زیا داسې یو سپنج غوندې ښکارېږي، لکه سپنج داسې دغه معلومېږي، کروسه نه معلومېږي چې هغه نه خوند لري نه د سړي اشتیا ورته کیږي. نو د دا د ابیارۍ دغه دی. او نور نو د سری مولۍ ډېر کوي نبات یا ترکاری د درې ډوله وټامینونه په دې کې دي چې د سی بی ای په نامه باندې یادیږي، عبارت دغه وټامینونو د دغو درو وټامینونو دا په کښې کې دي. او بل ښه اشتیا لرونکې ترکاری ده او ټول اومه استعمالیږي، اکثرات اومه استعمالیږي، اومه خوړل کیږي. نو د بزګر یا د کوم کروندګر د اقتصاد په برابر کې هم ښه پوره ونډه لري، ځکه چې په بازار کې ښه پوره خرید و فروش لري، زیات مینهوال لري، هر څوک یې د رنګ او د خوند سره اشنا هم دي، هر څوک د دې د رانیولو سره مینه لري، بس کوښښ کوي چې ترکاري برابر کړي. خصوصا په دې ژمي کې د ژمي دغه ترکاریانې دغه ترکاري د هر څوک استعمالوي.
سری مولای د امراض او افات په مقابل کې څومره مقاومت لري؟ امراض د کوم امراض پر دوی باندې خاص تاثیر نه کوي که څوک ورسره پوه سي. یو امراض دغه تاثیر کوي په دوی په غټوالي کې چې دوی غټ سي بې خونې سي، هغه که زرده کوي که مولۍ وي که شلغم وي، همدغه نبات چې په مځکه کې دننه حاصل ورته ورکوي. دوی په غټوالي کې که چیرې خلک کود ورته ورکړي او هغوی څه زیات ورکړي یا دوی ته نږدې اوسي، نو دغه کود په دوی کې یو رقم تور ټکی پیدا کوي، ځینو کې هغه تور ټکی ورستېږي ورستوالی کې، نو دوی د دغه بیخ د امراض سره مخامخ کېږي. او یو هغه مځکه کې چې حیواني سوری زیات استعمال کړي، ډېر استعمال کړي، هغه مځکه یو رقم چینجی کې ځان کې، نو دغه یا سرې مولۍ یا سپینې مولۍ یا شلغم یا زردکې یا ګازرې دغه شان هغه چینجی وي، نو هغه چینجی په مخنیوي کې بیا د څه په نامه باندې یو دوا ده چې نوم یې زما د یاد نه وتلی دی، یو سره مشدانه رقم دوا ده چې نوم یې زما په یاد کې نه راځي. هغه دوا موږ د په هغه وخت کې چې اوبه ورته ورکوو، د اوبه په وخت کې موږ استعمالوو، څه ناڅه په اوبو کې ورته ایله کړو په هغه جوې په سر کې، نو هغه چینجی بیا هغه د منځه وړي. نور داسې کوم خاص ځانګړی امراض پر دوی باندې نه راځي، ځکه چې دوی په مځکه کې دي. څه ناڅه د ګرمۍ نه چې ډېره سخته ګرمي، هغه هم د حاصلاتو کیفیت یې ټیټ راځي. او ډېر ژمي کې چې په د هوا د حرارت درجه صفر ته راځي، هم په هغه وخت کې د دوی حاصل د ستونزو سره مخ کېږي او کیفیت یې ډېر ټیټ راځي، نو دغه مشکلاتونه ستونزې دي. سری مولۍ د اقتصاد له پلوه هم یوه مهمه سبزي ده او د ترکارۍ لپاره یې زموږ د هیواد خلک کاروي. په هلمند ولایت کې هم په هر ځای کې کرل کېږي. راځئ چې اوس له دې هم خبر شو چې حاصلات یې څنګه دي. عادل صاحب، سری مولۍ که تا فکر کړی تا ولیدلې، په زیاته پیمانه باندې حاصل ورته ورکوي، که په کوردانه باندې وي، که هغه ما درته یادونه وکړل د یو بستر په شان باندې وي یا د جوې په شکل باندې وي، چې دغه درې طریقې خلک کري استعمالوي د کرنې په وخت کې، په هره طریقه باندې پوره حاصل ورته کوي، ښه حاصل ورته کوي، ځکه چې دی خو ډېر غټول نه کوي، که ډېر غټ سي هغه د خوراک نه وځي. دی په میانه حال کې چې داسې یو کوچنی مڼې په شان باندې، میوې په شان باندې، یو ګرینګي چې الوچې په شان دي، دی د خوراک ته آماده دی، جوړ دی. او دلته چې بازار کې موږ تاسې وینو دوه دانې سره تړلي وي، دا د ستا د نه پوهېږم چې دوی په افغاني ورکوي یا په نیمه افغاني ورته ورکوي، نو یو کورد په زراو زراو دغه کې سری مولۍ کې، نو دا کته دغه کې یو کوچنی کورد دوه په دوه کې، او دا تقریبا 2000 یا 2500 دانې سری مولۍ جوړې کې، هغه دوه دانې سره وتړي، دانه په نیمه افغانۍ ورته ورکې، چې 2000 مولۍ وي، 1000 افغانۍ جوړې. نو د اقتصاد پلوه هم ډېره ښه ده، او بل خصوصا دا خلک اکثریت که په ښارو کې که په نورو کې په کورو کې چې یو کورد مځکه ولري، هغه هم دغسې مختلفې ترکاري کري، اوس ورسره اشنا شوي دي. خپله دا خو یو رقم یو شین نبات دی، روحي غذا ده، ښه خوند کوي، بل د استعمال په وخت استعمالېږي. بلکې څوک په خپلو کورونو کې وکړي، هغه کوم عجزي یا ښځې چې په اخته وي، هغه په مصروف وي، هلته سات پاتې وي. که کوم داسې څوک وي چې هغه پر سارا باندې کوم کار ونه لري، دغه کوم کور مالک، هغه خپله په دې کې مصروف کېدلی سي، مصروف اوسي، هغه خپل وخت ضایع نه تېروي، په دغه باندې مصروف سي. نو د یو پلوه به دی خپله ځان مصروف وساتي، په کار به وي، د بله پلوه به دی خپل په کور کې روزمره تازه میوه ولري، دا ستونزو مشکل نه به خلاص وي، چې دی وایي چې لکه ولاړ سه بازار نه ترکاري راوړې بل راوړې، نو ډېر مشکلاتونه را پکوي. داسې مختلف ترکاري لکه پیازو، مولۍ، سرخاک، سری مولۍ یا سپینې مولۍ، همدارنګه نور دغه ترکاري، هر څوک کولی شي په خپلو کورونو کې، بس په یو ځای کې چې یو کورد مځکه ولري، د یو د ګلانو کورد، یو دوه کورد دې دپاره وي، نو دا به ډېره ښه وي. تشکر له تاسو نه هم یوه دنیا مننه. خیر،
آرمان تلویزیون درنو لیدونکو در رادیو قدرمن اوریدونکو له تاسې ټول څخه ډیره مننه کوم چې خبرونه مو تر دې دمه سره واره د وګتل د خپل انزور اخیستون کې دوست احمد همدر نه هم نړۍ مننه کوم چې د انزور برخې تر مرسته وکړه دا و د دې اونۍ د کرنې خبرونه تر بیا چې زه بصیر الله غدل ساتي په خدمت کې راځم تر هغه ماته اجازه راکړئ هر چیرې چې اس په مخه مو ګلونه